والطور وكتاب مستور. دا سورة هم دو بابا ده 28 آياتونا دا اولنه باب. او دري شواهد پیش کئی پداوی بان، دري شواهد دري قسم دلیل پا دے اس بات دا قیامت بان، نقلی عقلی او وحی. و تور دا دلیل نقلی دے، تازے لگ گران دے لن لن آیا تونے دی نوزان پہ اول پوئک. تور دلیل نقلی دے، کتاب مستور فی رق منشور دا دلیل وحی دے، و سقف المرفوع دا دلیل عقلی دے. دری قسم درائے دا پا اس بات دا داوے. او دا تور مقام دا وحی دا موسیٰ علیہ السلام، او بیت المامور دا مقام دا وحی دا نبی علیہ السلام. و تور گواہ دے شاہد دے. او کوئی تور، کوئی تور مقام دا وحی دا موسیٰ علیہ السلام ہو نس مطلب دا دلیل نقلی شو کن دا موسیٰ علیہ السلام پس گواہ دے پا قیامت کنا، یعنی دا موسیٰ علیہ السلام وحی کے میں اس بات دا قیامت ہو دا مطلب. و کتاب مستور او گواہ دے گا کتاب لیکل شوے دلیل وحی، قرآن تے مراد، وحی تے مراد. فی رق منشور پاغا رق، رق منشور پاغا کاغذ خورور کے رق. کاغذ الت چرتو دا کتابت وحی تا اشارش، قرآن لکل شوی دا کتابت شوی دا دلیل لیو گورا. فی رق منشور یاد دی لکلو نا مراد لوح محفوظ کی لکل، او یاد لکل نا مراد دلتا دنیا کی دی. نبی علیہ السلام کول دا کاتبانو بزریا دا رد دے دا شیو چاغیوے نوزو باللہ دا قرآن شراب خور خلفوی لکلے نوزو باللہ موائی دا دی لکل مخ کی نشیوی دی. و کتاب مستور فی رق منشور، خورق ستا وی رق کاغذ مانا مونگو کلا، بس بلا مانے مونگلا زمونگ پا محاورہ کے نراج. اصل کے دا نبی علیہ السلام پا وقت کے چکم وحی لکلے کے دا ایدہ پارا کم اسباب استعمال شیو، امک کے ملوم القرآن کے لند سمونگ ویلیو خوبیام. یو استعمال دیدہ پارا سپین بکرا، کانینی سپین غٹ غٹ اب ادا سید اتراشلے شنو باغی بلی کلوش. دویم اڈوکے، کم اڈوکے دا ساروی و خاص کر دا اوخ دا شاعت دا اڈوکے نی دا سو دوائی دا تختے شن دا اب پورا تختے دا دی خلیکل کی. درہم شے دوانو پٹ بازے ہونے باوے اے پٹ بے روش لونو باگی خب پورا لیکل کی دل. درہم شےو رق، رق گتاوا دا غدور او دا سن جوڑے دا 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 حرن نا دا حرن حرن دا دے حرن سرمن دا دے دا سرمن دو تہرا یوی دا بار تہ دے یو دن نبکیو دا دا حرن دا سرمن چی وکنا دا با بطور گتاو کاغذ استعمالی دا دقی ترکوی نو دا نبی علیہ السلام با وقت استعمال شوید رق منشور پاغا کاغذ منشور خورور کے. والبیت المامور آوغا بیت المامور اغا کور المامور چی آباد کڑی شوی دے فپرشتو آباد بیت المامور دا مقام دا وحی دا نبی علیہ السلام تکتا غزین پیغمبر دا وحی کی دا بیت المامور دا بیت اللہ پسید کی برا دا فرشتو
قبله و کعبه ده. الله پاک اول قرآن لوح محفوظ نه راواغس بیت المامور ته نازل د یو نزول لے بلکې مون ویلو سو تنزلات درې یو د عالم غیب نه لوح محفوظ دیم د لوح محفوظ نه بیت المامور تا دریم د بیت المامور نه علی قلبک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بسینه او قلب باندې نو بیت المامور داش نو دا دلیل وحی شو کنه کتاب او بیت المامور نو وګوره پیغمبر استا دا وحی هم په دې گواده قیامت برازی او درم دلیل عقلی والسقف المرفوع او هغه چت المرفوع چت شوی والبحر المسجور او هغه دریاب المسجور جوش شوی یا اور پی لگول شوی دا ټول پس گوا دی این عذاب رب کلا واقع پا دی درم دلیل عقلی پا دلیل عقلی کی دو شی نو خول یو چت آسمان دویم سمندر دا وی دلیل دی پس پا قیامت قیامت براج سقف المرفوع آسمان سنگا دا گوا دی دا برا چت اگور دا برا غرزی دا دا قیامت نخالا مانا بحر المسجور اغا دریاب سمندر جوش شوی جوش والا چپے پکی وی او یا مسجور وی مسجور اور پہ لگولے شوی سمطلب دا سمندر چر تخکاری گنا دا اللہ قدرت تے اوب دی خوالا وی دیو بو بانے با اور لگو دی با اور لگی اغا حدیث کی رازی چی دا دی بحر دلان دے اور دے اور دی لاندې اور څنګه دی پخوا مختلف تعبیرونه تعویلونه و اوس اسانه خبره اوس مخکې ورځو کې وزیر اعظم صاحب وی چې زمونږ سمندر د لاندې تیل دریاب شي سمندرونه د لاندې څه دي تیل تیل اور دی که نه دی اور دی دا به قیامت کې اوس لاندې تہ در تہ دی لاندې پراتی دي بر اوبه دي قیامت کې د زلزلې سره به دا یو بل سره مکس شي اور بولے پر تیل اور لے گیا خطرناک اور ان عذاب رب بے شک عذاب در رب ستالا واقع واقعی کی دون کرے و مالو من دافع نبی دیل را واپس کی دل دا بیا واپس کی گی نا یعنی اپیلم بینے کی یوم تمرو سما مورا پا غورز چے چپے با وخی دا اسمان مورن پا چپو و خلو سرا دا اسمان با چپے وی یعنی سا مطلب او با غرزی را پرو پا چپو چپو برایش و تسیرو الجبال او روان بشی غرون سیرا پا روان دول سرا دا با دا برا زین را روان شی دی کندو تا برایش فویلو یوم ایزل المکذبین پس حلاکت دی دا پار دا مکذبینو دا زین گرانو زکم پا دا مدا مدا تاوی زکا دا را گول گران اولا گیدل انشاءاللہ اسو فویل للمکذبین پس ہلاکت دی مکذبین لرا چہ قیامت تکذیب کے الذین دا خلق دے ہم فی خوزن چہ پخپلو باطلو کے الابون نہ نوتی او بس کون کی دی یوم با اورز یدعون الی نار جہنم یدعون سمانا کوے نا یوم یدعون دیکور کولو تویلی کی پا دا غورز چی دیکا با ورکڑیشی الانار جہنم دی با دیکا کڑیشی الانار جہنم اور دا جہنم تا دعا پا ٹھیلی او دیکے سرا حاضح نارو لتی دا غا اور دے کنتم بے ہاتو کذیبون و تبووی چی تاو سپا دی دا دی تکذیب کو اس افا سحرون حاضا دا اس جادو دے چی تاو سو پیغمبر تاوی ام انتم لا تبصرون یا تاسو سنین او گوره حقیقت ته اس لوحا ننوزه ده اور تفزبرو کو صبر کوه ولا تصبرو کو نه کوه سلام علیکم برابر ده پتا سو صبر و ادم صبر حال برابر انما تو زونا یقینا تاسو لو بدله درکړي کیږي ما کنتم تعملون دا غصه چې تاسو عمل کو ان المتقین بشارت
بشك متقين في جنات ونعيم فجنتون نعمتون كي بي فاكهين فاكهين خوشالي كون كي بي لذت غصون كي بي فاكهين خوشالي توي فاكهين مانا متفكهين خوشالي كون كي بي بما باسمان ياتاهم ربهم چوار كي بدو تدید رب ووقاهم او بچ بوساتی دویل ربهم دا دی رب عذاب الجحیم دا عذاب دا جهنم نا او وطوی کلو خره وش ربوس که هنی ان پریمانا بما دی بجه کنتم تعملون چی دنیا که ممل کاو متکین علا سرورین تکیا و خون کی بی پاغ کرتونو پالنگونو مصفوفا سب بستا دا سی پلین او پا ترتیب باچولی شوی و زوجناهم بحور نعین او جوڑا بکو مندی سر بحور نعین اغا حوری غط استرگو خیست استرگو والا اب او سر جوڑک واللزین آمنو او آکسان چی ایمان روڑ ده و تبعات هم زوریت هم بی ایمان او تابی شوی دی دوی سر ده دی اغا اولاد بی ایمان ان پا توحید و ایمان که نو الحق نابهم یو زیبکو دوی سر زوریت هم ده دی ده اولادم جنت که و ما علتنا هم او نیمگڑه و کم بنو کو ده دوی من عمل ام ده عمل نمین شین اس اللہ وی ده توحید چه چا بیان کرده ده نو اغا معاهدین خوب جنت تزیزی اللہ وی اغا اولاد به هم جنت تبوز خوب شرط ده ده چه اغا و سر ایمان توحید منه ده او گره دایی ده توحید اغا ده اللہ ده توحید دیر لوی کار کرده دیر لوی خدمت قربانی ور کرده اللہ وی دی خوب زی جنت تا دا دعی دا توحید او دا قرآن خدا دا آغا اولاد چی آغا دوم را کار نده کرده خدا دا چی مسئله که وسر مرگری و دی با مسر جنت تا زی دی دا سی مثالی لکه دنیا که دنیا که دا حکومت و ریاست لوی افسری که نا آغا تا سرکاری بنگلا میلویش نو نوکر خوده دی دا سرکار خوا سر با که خز بچی موسی دقه سه اللہ وی دلو بنگلا ورکو مقام ددو چت ده فاغا بچه مومن ده نامه مرتیزا ده پلار سر ده بده غط بنگلا که وسا اگر چه ده ده عمل بنگلا نده ده عمل کم ده خدا غا پلار ده مسئله ده بیان ده وجه چه ده وسر بکی مرگره و وما علتنا هم من عمل هم من شه ده سمطلب کم بنو کو ده دی ده عمل نس شه سمطلب ده دویم تکه زن بی پویک ادا مطلب ده چو گورا مثلا دا جنت دغا بنگلا مثلا ملاوی دا پا یو خاص مقدار درجاتو بانده اغا درجات دی پلار سرو مثلا ملاوی گی دغا پا سو درجو بانده مطلب دا چه دا عمل دا سو ڈیگری کرده ده دلتی که نه زمون هم دا سکیلو نه سو سکیل والا سڑی دا با دا بنگلا ملاوی او دا دا پلار عمل کرده دا 150 سکیل پسو خوا دا بنگلا ملاوش بچه چه ده نو آغا دا 50 سکیل ده نو دا سی بنکه چه آغا نا آغا 50 راواری دلی ورکی چه دیم سو کی و آغا سره بوزی و اینا بغیر دا دی پسی دی 50 با پلار سره جی دا پلار نا بیدا 50 را کمو نا ابو مغه 150 او 50 باندې بده د پلار په اتباع کې لړ شي توحید منلې او دا مطلب دی وما علتنا من عملهم من شه دا درجه کې به کم هم نه کی او کلو امرئن هر سړی بما پاغا کسب چې د کړه دی یعنی خپل عمل ا سړی په خپل عمل باندې رهینون گاڼه دی یعنی ار چاته د خپل عمل بدله به ملاوي دا خدایات مطلب شو اس را شدی زینا یو استدلال نیلوی سیب رحم اللہ بکو اب اوے دا آیات پا دی دلیل لے چی دا صحابه کرام و تمام مومنان بچی جنتیان دی تمام مومنان ولی اول دا دی آیات مزداق سوگ دے صحابه دی کن اول مومنان اگر صحابه کرامو 150 ڈگری کار کرده ده او شاگردان زامنی دی که آقا بیا صحابه دی عمر تا ابن عمر خونه رسی کنه مثلا یا دادا علی رضی اللہ عنہ تا حسن حسن خونه رسی کنه یا محمد الحنفی
تابع دے لوی بزرگ علی تا خون رسی رضی اللہ عنہ ہوتا کنا دارنگ یزید دے نماویہ تا خون رسی کنا اصحابی دے دے تابع دے نو اللہ رب العزت وے ایمان روڑے دے لوی مقامات حاصل کری دی خوات تباتم ذریتم بی ایمان اگا بچی ہم پا ایمان کے وسر دینو الحقنا بیم ذریتہم بچی بیم جنت تزی دا صحابہ کرامو بچی جنتیان دے وجنہ محمد بن ابی بکر سدے جنتی دے ابو بکر صدیق سوئے محمد بن ابی بکر چھے دا دا ابو بکر صدیق کشر سوئے دا دے بارہ کی تاریخ گڑے وڑے ویلی تاریخ ہوئی چھے محمد بن ابی بکر دادا عثمان پا شہادت کی بھی مر گرے ہو دروغ دروغ جن تاریخ دارنگ یزید بارہ کے سوئی اغلانتیو شرابیو پدے دا تمام امت اتفاق رہے تپوس بھی نہ دا کہوے یزید کافر کو مسلمان نہ تپوس ٹول وہی سدے ہاں مسلمان زمون شرائع قائد وغیرہ ٹول وہی ان ایمان الیزید متحقق ایمان ثابت تے نو چی ایمان ثابت شو نو قرآن سوئی واتبعتم ذریتم بیمان نو الحقنا بهم ذریتم دا بس ناغیو استدلال میں ہو نو دا خبر ہے شیو و سر دے بلکہ نیلوی سیب دا الفاظو زمون مشن شد سرے مشن دے شاعت مشن وی سرے دا دا اغا جملہ دا مخبر واقع کربلا کی ملی کرے دا اغا دا الفاظ بو چھے سنگ توحید سنت زمون مشن دے قرآن خرول زمون مشن نفاذ دا اسلام زمون مشن دے نو دارنگ زمون مشن دفاع صحابہ او دفاع آبنا صحابہ دا دنیلوی سے بلفظ دا صحابہ ام دفاع او دا صحابہ کرام دا اولاد او دا بچو دفاع دا زمون مشن کلو امر بما کسبت رہین وامددناهم بفاکیات ولحم مما یشتہون وامددناهم او ورب کدیت بفاکیات میوے ولحم غخ مما غیشتہون چی دیوے غواری دنیا کے صرف دا میخ یا دا غوغ وی میخینا او وینا غوخ خوڑا اللہ ویل تبا ار کسما غوخ کما غوخ چی دا خوخ یتنازعون فیها سمانا ہاں دارنگ دغه مانم سیدا یتنازعون فیها جنگای به پدی کې کاسن اغا کاسی اگیلا سنا ڈک د شرابو سنگه به جنگای خوش طبیب کای کنا د خوش طبع او د مسته اظهار وای دا شراب و گلاس دے یو بل سر وے ٹکراو اب یہ بھی اس کی کئی کہنا زم ٹکراو بھی کی اس کی با یو مانا یا یتنازعون راکا گی با دا یو بل نفیحا پدے جنت کے کاسن دا گلاسونا خوشتا بیک مستیک بس نو رکار سے دینو عبادت دنیا کی کڑل تا دینیشتا بدا مستی دینو پشال مزید ہاں او بل مانم کی یتنازعون فی کاسن بار بار با راضی پدے جنت کی دوی تا کاسن آکاسے اگلا سنڑک دا شرابو یتنازعون مانا بار بار با راضی نو سلوخی بتی اڑی او صبر اڑی دا شو تنازعون سلوخی بتی زی صبر اڑی لکی لا لغون فی ها نبی ابس خبر پدے جنت کے ولا تاسیم و ندا گناہ کارون و خبر نہ گناہ نہ آبس و یطوف علیہم گرزی با پدی باندے دا خدمت دا پارا غلمان خدمتگار بگرزی حوری خزی دی غلمان لکان و خدمتگار لہم سمطلب لہم چی دا دوی بای نوکران دا دوی با نوکران کانہم گویا کہ توی لؤلؤ مکنون دا ملغلری دی مکنون ساتلش پٹے ساتلے شوے صدف شوے پٹے ساتلے شوے یعنی ملغلر چھ پخپل خول کے بندی صفا سترے کر دو غبار بے نہیں
سمطلب یعنی د جنت اغا نوکران با ملاوی صفا سوتر لکم الغلری سمطلبش مطلب ادا ده چه دا جنت نوکر دمرا صفا سوتر و حسین ده نو چه اغا مالک بس امرا خیسته او غلب اللہ سونا حسن ورکی واق بلا باز و ملا باز او مخبکی باز بازو تا یتسالون دا یو بلنما تپوس دا احوالو کئی تپوس بکئی آد دنیا حالات خبری اتری دا با تذکری شوری دنیا کم دا کول اغا کول نو دے خبرو خبرو کیوا قالو ویدوی انا کننا قبلو یقینا منگو پخوا دنیا کے فی اہلنا پخپل کورنے کے مشفقینا یریدون کی من دیر یریدو اللہ برا سر سکی سکم معاملہ برا سر کی خفمن اللہ علینا پس احسانو کا اللہ پا من باندے من خو یروا پتن لگی اللہ بس کی یقینا مومن دا غیر کے دے نن خامخا چی مومینی دا بیاری پتن لگی دا اللہ معاملہ بسی خفمن اللہ علینا پس احسانو کا اللہ پا من باندے جنت تیرا وز و وقان عذاب السموم او ایسا تو من داغا گرم اورنا دا لگی والا اورنا سموم اگا اور تا وی چی لگی و سر مکس شوی دا لگی والا اورنا دا غذاب نیو ساتولو او ولی و ساتولو وجه سدا وی انا کننا من قبلو یقینا منگو دا دین مخ کی دنیا کی ندعو ہو چی یو اللہ بمرا مدد کو یو اللہ تم چغوالا یا اللہ ترا مدد چی نو انہو هو البر رحیم دا اللہ چھ دے هو البر دے البر احسان کو ان کے الرحیم و مہربان اللہ احسانو کو مہربانی اکڑا دا دی یو اللہ تا دا چغی پا وسیلہ و برکتے دا دی توحید دا وجن جنت تراوز اگر دنیا کے یو اللہ تا چغوالے وا ندعو ہو یو اللہ بمرا مدد کو چھ اللہ تشرا مدد یو اللہ تم چغا دق دا یو اللہ چغی نن جنت تراوز انہو البر رحیم و دا احسان خاون دا محروبان احسان دیرا باندے اوک نو دا دی توحید دا مخرالو ورنمون خو دنیا کے دیر پا یرو چھ اللہ برا سرا سماملہ کئی اللہ را سروی دا غدا احسان ماملہ اکڑن اللہ دی زمون پا حکم دا غسے دا ماملہ مون سرمو کیا گینه دیر اگرانه دا ام المومنین روایت رازی نبی علیہ السلام می فرمائی فمن نوش نوقش الحساب چا سر چه حساب شو یا حساب کے سر لگا مناقشو شو بس دا حلاک و تباہ کلک تا پوسیو که چه داشه می در کرو او خواه حساب بس بیا گران خبر حساب بیا دیر گران نو دا بدا اللہ پا دے احسان کی دا سے یا تو نکل سڑی لگ امید پیدا کی او حدیث کی رازی بخاری کے حدیث کنف و طویلی کی حدیث کنف اللہ رب العزت با وی پا قیامت کے یو بندہ باندے دا خپل شان مطابق دا سلاس واج طرف تا بے کی دا خلق و تا بوی بندہ تا دا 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 جرمونا گناونا کڑیو کا نا نو یا اللہ ما کڑیو و تویزا توحید دا مخمافش اللہ دیو کی چا اللہ زمون سردقا معاملو کی نو آغا حدیث کانف دیر دا امید دے دیر لوی دا امید نو دیبا موی مونگ چانت تا پدیر آلو فذکر فمانت بنعمت ربک بکاہنن ولا مجنون تسری ورکی نبی علیہ السلام او زجرون ورکی منکرینو تا پا لفظ دا ام سر پینزل لزل لفظ دا ام استعمال شوی دا ام فذکر نو نصیت ورکوا بیان کورتا قرآن فما انتا بستنی بنعمت رب کا پنعمت دا خپل رب چه قرآن دے بکاہنن ترویتیو کاہن ولا مجنون نلیونے دیتا پا دے قرآن کاہن و مجنون ویتنی ام یقولون شاعرون دو زجرون دی پینزل لس پا لفظ دا ام یقولون آیا دیوی شاعرون دا پیغمبر شاعر دے نتربسو بیہی انتظار کو مونگ پا دبان دے ریب المنون دا حوادثو دا زمانی ریب المنون
دا حادثه دا مرگ بس مل بشی خلاص بشوت. قل ورتو پیغمبرا تربس و انتظار کوه فإني معكم زمتا و سر من المتربسين دا انتظار کون کنیم دا عذاب ز پد انتظارم پتا سو عذاب رج. ام تأمرهم احلامهم بهذا آیا حکم کئی دویتا دا دیدا اقلونا احلام دا دی اقلونا بهذا پدی دیتا دا دی اقل دا خبر خی چه دا پیغمبر تا شاعر و کاهن وی دا دی اقل شاعر و لیوانه دا سی. ام تأمرهم احلامهم آیا حکم کئی دیتا دا دیدا اقلونا بهذا پدی یا احلام خوب تمویلی کی از غاسو احلام سورہ یوسف کیوں. ام تامرهم آیا حکم کئی دویتا احلامهم ددیدا خوبون بے حازا پدے دوی سو خوبینے او پیغمبر تلیونے مجنو وی ام هم خواہ گڑ وڑ خوبون تا وی کنا ام هم بلکی دوی قومن قوم دے تواغون سرکش ام یقولون تقولهو آیا دیوئی دے پیغمبر قرآن زان نہ جوڑ کرے دے نہ نہ بل لا یومنون بلکہ دی ایمان نشت زکدہ سے خبریں کئی. فلیاتو بی حدیث مثلی ہی پس دوی دے راتلو کی بی حدیث پیو خبرہ بی حدیث پیو آیات پیو جملہ پیو کلام مثلی پشاندہ قرآن انکانو صادقین کرشتینی دی دے یو خبر روڑی یو جملہ و کلام دے روڑی نو جملہ و کلام سی قرآن کے آیات دا چیلنج دیتا دا آیات یو آیات روڑے زیادہ قرآن ہون انکانو صادقین کرشتینی ام خلقو من غیر شین آیا دی پیدا کری شوی دی من غیر شین من غیر شین یو مانا من غیر خالقین بغیر دا خالقنا تا سوی پخ پل پیدا شوی ہے سو خالق نو سا من غیر شین او یا دوی ممانا آیا دوی پیدا شوی دی من غیر شین بغیر دا سمقصد او فیدینا صرف بخوریس کی سمقصد بینی دا جون ام هم الخالقون یا دوی خپل پیدا کون کی دا خپل زانونو یا پا خپل پیدا دی نا ام خلق السماوات والارض آیا دوی پیدا کری دی اسمانونو ازمکی نا بل لا یقینون بلکی دوی یقین نلری دا اللہ پولوحیت نلو یوحیت نمانی ام اندهم خزائن ربک آیا دوی سر دی خزانه دربستا دا دی دا لحو سر چه دا دی چا ترو رسی مامدت شوی ام هم المسیطرون یا دوی دی مقرر کری شوی پا تدبیر دا عالم مسیطرون دوی مقرر کری شوی دی پا تدبیر دا عالم دا دا عالم دا نظام می ولی دوی لور کرده دی چی دی بے چلی ام لهم سلمون آیشت دی دوی لا سلمون ساندر پایا و پوڑای یستمیون فیه چی دی غگیگ دی فیه پاگی که سا مطلب یعنی دا سی سا پوڑین در پایشتا یستمیون چی دی غگیگ دی فیه پاگی بانده پا ورخطو سارا دی وروخی جی او برا دا اللاغا وگستن ووری یعنی دوی چی دا شرک کئی نو دا دوی چر تا برا دا اللہ نو ریدلی دی او زک دوی مونگ سا ریدلی دی نو فل یاتے پس رات لدیو کی مستمعهم پا اخپلو او ریدلو شو بی سلطان مبین پا دلیل خکارا او کدی دا دعوی کئی چی مونگ برا آسمانونو کی ریدل کری دی نالاوی دلیل دی پیو خی دروغ وی ام لہو البناتو آیا لال لون دی ولکم البنونو تاسو لزامن ام تسلو ما اجرا آیات غواری دا دوینس اجر مزدوری فهم دی می مغرمن دا تاوان نمسقلو ندرانه دی دا تاوان ندرانه دی یعنی تا پا دی دعوت تیس چانده شکرانا غواری او دوی وی زمون وس نشتا چه تا لفیس درکو تا خوتی فیسم نغواری ام عندهم الغیبو آیا دوی سر دی غیب غیب نمراد وحی فهم یک تبون او دوی لیکون کی دی داغینا دوی سر اس علم غیب دیس چه داغینا لیکل کی او بی اوی چه تا پیغمبر نی یا کاهن جادوگر یا دا زمون خدایان دی و حاجت روا دی ام یریدون قیدا آیا دوی را دلری قیدن دا تدبیر و دا چلستا خلاف خوف اللذین آکسان کفرو چه کفر کرده هم المکیدون
هم المكيدون ده دوی خلاف بتدبیر کولی شي الله ده دی خلاف تدبیر کوي یا مکیدون دوی ممانا هم المکیدون دی پا دی خپل مکر کے کمزور اکڑی شوی دی دی دا مکر ناکام ام لهم الہون غیر اللہ آیا دوی سرا دوی لرا الہ و مددگار دا غیر دا اللہ نا ننا سبحان اللہ پاک دے اللہ ما دا غنا یو شکون چو دی اللہ سر شریکی اس بیا سجر وین یرو کدیوین کسفن یو ٹوکڑا من سمای دا اسمان نا دا عذاب ساقتن را غرزی دون کے اللہ وی کبرنے پا دے سرکان را غرزو برانا دا عذاب سو ٹوکڑا پی را غرزو دا عذاب ٹوکڑا سی ابر پا دے خلا کے دا فلکیات نو مطابق چی سنگا نور سپو می دی کنا نو دا رنگ نورم سا دا سے غٹ غٹ چٹانو نا دی پراتی دی اگا چٹانو نا پا دے فضا و خلا کے گرزی خدا اللہ شان دے چی سا چٹانو نا زان تا دا نور سم رسیاری وغیری زان تیرا کائی پدې زمکه نه راځي او که زمکه طرف ته راځي نو بر دې خلا کې دا سي الله تنظیم کړي چلته بس ختم کی زمکه ته نه راځي نو الله وی که دقه سي یو غټه د برنه غټه غشته برګنه دغه غټه الله وی په سر امر غردوم نو کې دغه سي غټه را رواني د دې په سر د عذاب سبوي دا سي زديان منکر دي یقولون دی وی صحاب مرکوم مړه د عذاب نه ده دوریس ده مرکوم لاندے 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 را روان دا مرکوم دا یا گور اوریز یا لاندے را روان ننا دا مڑا عذاب ندے وی دا اوریز را روان اللہ وی فزر ہم پریدا حتی یلاقو یوم ہم اللذی تردی چی ملاقاتو کی دخپل روزی آغی سرا فیه یسعقون چی دیبا بیو شکڑیش یا یسعقون ملبکڑیش یوم لا یغنی عنہم پاغ اور چھ فائدہ بور نے کی دی تقیدوم ددی تدبیرون شینس ولا میون سرون نہ بو سر امدادوش وین للذین ظلموا یقینا کسانو دا پارا چھ ظلم کڑے دے شرک عذابن عذاب دے دون ذالک مخ کے ددی اخرت نہ مراد تے دا قبر غا عذاب ش دا بیا دلیل پا عذاب قبر او یا تے مراد دا دنیا عذاب دے نبیہ تخویف دنیاوی ش ولیکن اکثر ہم لیکن اکثر بدی کلا یعلمون نہ پوئیگی وصبر لحکم ربک نو صبر کوا لحکم ربک دا وجه دا حکم دا ربستان دے رب دا طویلی صبر کوا نو صبر کوا دی سر با اللہ پوئیش فینکا بیشکت چے بی آئیونی نا زمون دستر گوڑان دے زمون پا امداد فسب بے بے حمد ربک پاکی وایا پا حمد دا رب دے لگیا وس ہین تقوم کل چے تا پاسے دا مجلس نا دا خوب پاسے یا مجلس نا نو اللہ یاد خوب پاسے نو سار مونس شو او یا تقوم کل چی مجلس نا پاسے نو دا مجلس اگا دعا شا اگا منقول اسکار او آیا چی مجلس دربانی و بالنش و من اللیلی او دا شپیم فسبی ہو پاکی وایا دا اللہ و ادبار النجوم ادبار النجوم او پا وقت دا شاکولو دا سطورو کے کل چی سطوری شاکی ستوری شاکی یعنی ستوری غیب شی سٹیم غیبی سہر ٹیم کن دا غمونزونو تم ورکے اشارہ شو دا سار منز شو